بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ ګران زکهونکو وخت مو په خیر خراب لست تاسو ټول خاصی سات مو خدای شکر چ ټول خاصی خوشاله چ تاسو ټول په ټولګي روغ او جوړ وینم ګران زکهونکو نن بیا هم اسلامي خورونه او روزنه لرو و هم ټولګي مده او ننبه وښتم لوست ولولو دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم پیدای ګرانه ځکهونکې د دغل واست په کتاب کې په دوه اټیامه او همدارنګتار سلور اټیامه په باندې پوري نو وشته شوي یا لیکل شوي ګرانه ځکهونکنن بمانګه په دې پوشو چې د محمد صلی الله علیه وسلم د ملت په خسرنګرامان استشو او د دې ژوند په هم کټنه وک مخکل دې چخل نویل واسط په الکو زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کیږي تر څو کی زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ تل واستبه هم یو لاندا کټنه وکړه ګران زکونت کومه په تل واست کې داول وستل چې د محمد صلی الله علیه و سلم نسب ته رسیږي نومي صدې د پلار نومي سو سرنګي پلار د مور سره بیبي امېنی سره واده وک د عبدالمطلب چې د محمد صلی الله علیه و سلم نیکو د دیپ زمانہ کې دوه مهمه واقعي چ پیښولې هغه هم تعامل او سټي چې او د زمزم د ساکیندلو او بل د پی پی خو چې دا ټول تاسو په تل واسط کې ولولستاو او په دې دا دایم چې کور نه دنده به مو هم تر سره کړي کری. تر سره کړي مو دا ډیر ښه اوس و ځکه چې چې مونږ را شو خپل نه ویل واست پېل کړم ګراندز د کوم کو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدایښت پیدایښت نه مراد دا چې محمد صلی الله علیه وسلم دین رايته راغې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ميلاد یا بایداخ پټول انساني تاريخ کې د یو لو يې پيخه نو د ميلاد پيخه څنګه و د مشومتوب دورې څنګه تي رښوا د به وس په ديل وسټ کې ولول ګراندز د كونکو مولود النبي صلى الله عليه وسلم یا ولادت محمد صلى الله عليه وسلم د دو دوشنبه په سهار د ربي الاول د لسمه وا چې د ابو طالب په کور کې د بني هاشم د زوزات دونیاته تشریف راو یعنی د نسل شخص تاسو په نسب کې ولول ستل چې عبد الله بن هاشمو د محمد صلی الله علیه وسلم د دوشنبه په سهار د ربيع الاول په دولسه مده ابو طالب په کور کې نړی ترغه د ميلاد يا د محمد صلی الله علیه وسلم د پیدایښت د عام الفیل چې 1501 یو ایو او, او یام میلادي په کال د اپریل د میاشتې په شلمه یا هم په دووښته مڼې تیسره برابر ده مڼ سرهغله مقصد څه دی مقصد دا دی چې محمد صلی الله علیه و سلم په کال 1521 او یا یم میلادي کې نړیته راغلې ده کل چې محمد صلی الله علیه و سلام دی دنیا یا دین اړۍ تر هغه ګران زکون کو موري بیبی امینی هغه خپل نیکه عبدالمطالب ته ولېګه او همدار از هغه ته د خپل دلمسی د زیګیدن په حق لزيري ورک یعنی عبدالمطلب دې خبر شو چې ما کرا لمسې شوې دي عبدالمطلب ډېر خوشاله شو او محمد صلى الله عليه وسلم کبي شريفيت داخلك او داخلي یورب او الله تعالى ته شکر وک يعني الله تعالی شکر ادا کړ زکه چې دا د عبد الله زوی او عبد الله چې وو د عبدالمطلب تر ټولو خو زویو نو زکات کله چې محمد صلی الله علیه و سلم نړۍ تراغي ګران زکون کو نو عبدالمت عبدالمطلب ډیر زیاد خوشاله شو هغه کابه ته داخل کړ او د الله تعالی شکریا ادا کړ حمدارنګ محمد صلی الله علیه و سلم ته کوم نو غوړکه محمد نوم عبدالمطلب چې د محمد صلی الله علیه و سلم نیکو د نومي ورته غوړکه په داسې حال کې چې دغه نوم په عربانو کې یو نه آشنا نوم یانو عربانو په دغه نوم نه خوده نو ځکه عبدالمطلب محمد نوم محمد صلی الله علیه و سلم انتخاب کا حمدارنګ په و مورزي محمد صلی الله علیه و سلم سنت کړ لمړۍ خدا چې محمد صلى الله عليه وسلم ته وروس ته د مور څخه شېدي ورکړې هغه سوغوه هغه سوېبا د ابو لهاب وینځه وا سوېبا د ابو لهاب وینځه چې محمد صلى الله عليه وسلم ته وروس ته د هغه د مور څخه شېدي ورکړي و سرازو د بني سات په قبيله کې ته باندې ست با په قبيله کې څه مساله ده چې محمد صلى الله عليه وسلم نړی ترغه او ثويبه د ابو لهب بن زور تشیدی ورکوړي کران اوس دکون کو د عربو خاریانو عادت د لودو یعنی هر کسانو بچو خر کې وسېدل دای عادتو چې د خپل ماشومان د پاره بيداسي میرمن پیدا کول چې هغه مرده ای یا شیدی ورکوونکي چې دېته شیدی ورکی ماشومي او ماشومي د خر د ناروغي او سخلري پاتشي او و کولیشی قوي جسم ول لري خه اساب ول لري او د عربي فصیح هجهبه په اصلي تاتوب کې په سم ډول ذکري نو ذکر عبدالمطلب چې د محمد صلى الله عليه وسلم نیکو دی هم د بني سعد په قبيله کې د محمد صلى الله عليه وسلم لپاره د یومیرمنه پیدا کړ چې دې تبه سو ورکړي شي دې ورکړي نو عبدالمطلب حلیمه سعدیه پیدا کړل چې محمد صلی الله علیه و سلم تصور کې محمد صلی الله علیه و سلم شیدي ور کړی نو حلیمه سعدیه د محمد صلی الله علیه و سلم رضاوی مور همده زکه ورته شیدي ور کړی دي کرام زه کوم کو محمد صلی الله علیه و سلم رضاوی ورونه او رضاوی خوان دي حمل لري چا هغه سوګو ورو نه رزا یو رونه حمزه بن عبدالمطلب عبد الله بن حارس ابو سفيان بن حارس او رزاي خواندي انيسا بنت حارس او شيمه بنت حارستي دغه د محمد صلى الله عليه وسلم رزا یو رونا او خواندي په ديما نه چدي ته هم حليمه سعديه شدي ورکدي دي يا شودي ورکدي دي وڅ باراو شو کله چې محمد صلی الله علیه و سلم ګراند د کوم کوم دغه شی دوه ورکولو مرحله تی رکړای یعنی حلیمی ساعدی د شی دوه د مودیل پور اكيدوس خو ورسته محمد صلی الله علیه و سلم د خپل مور غیګته وسپارل شو تر شپکلنې پوري محمد صلی الله علیه و سلم د خپل مور په سنگ کې ژوند وکي بي بي اميني ورډ وکړه چې دا به یې سریب ته لاړ شي سده پاره د دې د پاره چې د خپل خواوند د قبر زیارت وکړي تاسو پتی لوس کې داول هوستل چې عبد الله د محمد صلی الله علیه و سلم پلار پی اسریب کې کې اپ مدینه کې وفات شو او حمل ته دفن شو نو ځکه بیبی امینی هم د دې تسمیم او تسمیمی و چې دا به لاړ شي اسریب ته د خپل خواوند د قبر زیارت ته نو وبيبي اميني د خپل یتیم زوی محمد صلی الله علیه و سلم د خادم سره چې اوم ایمن نومیده او همدارنګه پالون کې عبدالمطلب سره لمکی سره روان نشو او 3 شرطه یې سریا مدینته محمد صلی الله علیه و سلام ور سره عبد المطلب ور سره او چې د محمد صلی الله علیه و سلام نیک او همدارنګه خادم یې سره چې ام ایمن امید ده سلور نفر لاړل چرته روان شو چې لاړ شي مدینته 150 کیلومتر فاصله وو واهول چې یسرپتا ورا سید کله چې یسرپتا ورا سید ګرانز دکونکو دی دو یوه مېش په یسرپ کې تیر کړا بیته دراستانی دوپر محل بیبی امنه شوشه ناروغ شوه په د لار کې بی می امنه ناروغ شوه او د لار په اوګدو کې دغه ناروغي سختې ده چې بل اخره د ابوا پسیمه کی دغه ابوا هر سمه او چې د مکی او مدینی ترمن پرتاوه هلته وفات شوه او هغه غلطه افون شو یعنی تلته تاع سبو شو محمد صلی الله علیه و وسلم د مہربان مور پغیګه شپک کاله تیر کړ شپک تلنو چ محمد صلی الله علیه و وسلم خپل مور د لاسه ور کړ وسرازو د زړسواندی او خواخوگی نکسر کله چ د محمد صلی الله علیه و وسلم مور وفات شو نو عبدالمطلب چ د محمد صلی الله علیه و وسلم نکو نو سرپرستی ورغ لچاته عبدالمطلب ته عبدالمطلب د محمد صلی الله علیه و سلم سره یو ځای مکی ته راستون شو تله مدینې ته کنا یسربت تله ب کلچبه بیا مینا وفات شون او عبدالمطلب د محمد صلی الله علیه اللا... و سلم سره یو ځای مکی ته راستون شو د عبد الله د عبدالمطلب وبخ زړسوی مهرباني او شفقت په خبر یتیم الماسيباندي ورس په ورزياتيده زکه عبدالمطلب ته محمد صلى الله عليه وسلم ډير ګرانو زکه په داسې ازمایخ کې هم وليده چې د تېره آم... پرهرون بیا را تازه کړی زکه زك چې عبد الله حمدسي یوزي د عبدالمطلب چې ډير ورته ګران نو محمد صلى الله عليه وسلم ته هم د عبدالمطلب زورسوی مهرباني او شفقت ورځ په ورځ سيته اېدم هميشه ب عبدالمطلب دا خبره کاول چې په الله قسم چې د پوجود کې لوی او دبدبنه غخته ده د محمد صلى الله عليه وسلم به خود زکه د په هيده چې دابه د دا قوم قبیله مشرشي او په پیغمبري به مبعوث شي نو د حق سره ب عبدالمطلب بعد محمد صلى الله عليه وسلم سره یوځه په فرش باندې کې نست او د حق په سربېله سره کاګا پدې مانا چې په هغه باندې مهربانه سوق نیکی عبدالمطلب په صل محمد صلی الله علیه و سلم او هر کار بچ محمد صلی الله علیه و سلم کو عبدالمطلب خوشالي ده او دا کار به د عبدالمطلب د خوشالۍ لامل ګرځي ده بیا وروسته ګران زکوونکو اتکالا محمد صلی الله علیه و سلم ته خپل ارزخناکه عمر د خپل نیکه عبدالمطلب سره ديرکل يعني اتكا محمد صلى الله عليه وسلم ده عبد المطلب ده سرپرستاي لاند ده چني كي عبد المطلب بي پمكه کي یعنی اتکا اشپاکه لدمور سرپرستی سر عبداللطیب نکواغسته اتکاله سرپرستی کو عبداللطیب هم په مکه کې وفات شو د عبداللطیب له وفات څخه وروسته ابو طالب چې د محمد صلی الله علیه و سلم ثرو وګرندز دا كونکو د خپل المسید سرپرستی او پالنه لپاره وګمارل شو یعنی د چا او وګمارم د ابو عبداللطیب عبدالمطلب خپل زوی ابو طالب ته چې د محمد صلی الله علیه وسلم ترو د خپل مسی تسربرستی او پالنه دنده دا ورپغاړه واچوله یعنی ورسته د عبدالمطلب نه ووس محمد صلی الله علیه وسلم د خپل تر د سیورلاند بیا غټو ابو طالب هم خپل وراره محمد صلی الله علیه وسلم حق لك سرنګ چ لازم اداک په دې معنی چې ابو طالب تاسو په تیرلو اسنو نه کې هم دا ول وستل چې د دې ملاتړ وکړ چې علاني یا هم مخاره بل نه پال شو نو ځکه د ابو طالب هم د محمد صلی الله علیه و سلم د حق حق لپاره چې بایټ ادا کړی اماسي ادا کړ محمد صلی الله علیه و سلم د خپل زوی سره یو ځای کړ هاغه تپیزانګړي درناوي او عزت ورکاو او د تل د پاره د دې لاتړ داد محمد صلی الله <سؤال> علیه و سلام پیدایختو ګرانو زکوند کو په دی هلم چې په دیل واسط په پوشی ويسته ډیر ساده محمد صلی الله علیه و سلام خلص دي ترته په ډیر لند ټکو کوي د دوشم بی په سهار د ربیول اول په 12 م نه راغی چې په کم کالو په 1500 اوویم میلادی کالو کله چې د نړۍ تر راغې بیا ورته حلیمه سعديات د بانی صاد لقبلی څخه وټاکل چې ورته شې دی ورکې کله چې د شې دوه مرحله خلاص شوه بیا شپک کله د مور پغې کې د مور تر سانګ تیر کړل کله چې یې سپته لاړل چې خپل پلار د قبر زیارت وکړي نو پلار کې بیرته چراستاني دل مکېته مور مریده شوه او مور هم وفات شوه بیا پراستي چا واغستل نیکی عبدالمطلب عبدالمطلب سره اتکا له خپل ژوند تیر کړ او ورسته عبدالمطلب چنې کېو په مکه کې وفات شو بیا ورسته عبد عبدالمطلب د دې سرپرستی د ابو طالب دند کړله او ورته ول چې ته د دې سرپرستی کې به ابو طالب هم سوکره د محمد صلی <applause> الله علیه و سلم سرپرستی په غاړه واغسته او تلبي د دي حق ادا کاو یعنی د هغه سرپرستی کول او د تر څنګه د دي ملاتړی هم کاو ګرانه ځکه کووند کو دا زمنګ د نن ورځې لپاره واستو واسترازم کورنۍ دند مخکله دي چې کورنۍ دند تاسو ته درکم تاسو کومه پختنه کلرای زما څخه او پختې کومه پختنه شته نه وختننهشته زکه دغه لوست ساده او اسان وسره زم کورنۍ دنده کړانوس دکوند کوستا سو کورنۍ دنده دادا چوبويچ محمد صلی الله علیه و سلام سو وخت نړیته راغی یا سو وخت پیدا شو دا به مفصل ماتا ولیکي تاسو کورنۍ دنده ګرانو زده کوونکو لوست هم دلته پاتې رسیدي تاسو ټول په پاک اللهس باره دی بل ترس د پیلوړاندي لنډه د مخلو